تو اختلافات ګوري هر ځکه ته اختلافات کتلای شي هر ځکه اختلافات شته ته به اختلافات په سبب نه تنه لار ورکیږي ته بالکل غلاره پرې دي نو ته به سوچ کې ته به فکر کې ته به چوایس کې ته به یو طرف ورکه چې کوم طرف تا تخ کوي ته بل تعالی ته چې الله ما ته دا دلیل قوی کوي کېږي دا دلیل مناسب دلیل دی دا دلیل ستاس د دین سره نږدې دلیل دی د مولای وي په دې مسله کې چې ستاسو دین باندې عمل کومه ټول ورځ کار کې د خپل دنیوي ژوندۍ د پاره د ژوند لپاره کار کې ترقیم کې پرمختګ کې وقته سره کې خو د دین مسله چې راشي په هغه وخت کې یو لږ دقیقې شل دقیقې او سات وسات راشي ورکوله یو کتاب ستاسو په جبه کې کوم لیکل شوی تر کتاب ورسنه خلاصو کتاب مخلص او دا غیر دلیل په باره کې د نور علماء بیان نشو ورېدل د نور علماء خبر نشو ورېدل چې ته دونه تحقیق نشې کولای په دین کې او صرف بوله خبر باندې ستاسو ذهن تزبزب کړ شي او ته به سبب ملایانو نګلګې چې ملایانو څه کړی دي ملایانو ورخپل کې سره اختلاف دي نو په دې طریقې باندې به ته د ډاکټرانو مراد کړه انجنیرانو مراد کړه اقتصاد هر دوه دمه اقتصاددان کې نه و اقتصاد پوه کې نه و هغه خپل کې سره خپل نظریات کې مخالفي یو بوجه په هیواد کې دا نظریه بل بوجه په هیواد کې دا نظریه انت بس کې چې نه دا بانکي سیستم نو ختم کړي دا ټول چې کوم اقتصاد دا ختم کړي ځکه چې پدې کې مونږ کنفیوژن ښکاری نه انسان ته عقل ورکړه دی سوچ ورکړه دی زمير ورکړه دی انسان ته الله تعالی فطرت ورکړه دی دا ټول سیسونه باندې بتي اوسې پرتل کې یو مسله په پرتل کې یو چا ځان مسله درته ویل ورته ماته دینه د دې دلیل راوړه.